لیکن نن موږ دې هلته رسېدلي یو، پر سپینه لار، پر خپل وطن، پر خپله مځکه، د دوو کرور روپو لارۍ، د دوو کرور روپو لارۍ یوه نه دوې نه درې نه پنځه نه شپږ نه، د کویلې ډکې په سپینه ورځ په ګولۍ وشکېږي، په سپینه ورځ اور لویږي. چا اور واچوي نه؟ هله که د پیریانو بچی ده، که د پیریانو بچی ده، وره یو ملنګ ملنګ به پیدا کړو، یو دغه به پیدا کړو، یاد کرسي به ووایو، پر ځان به یې چوکو، یو تاویز ماویز به یې وکړو، یا به یو څه بلا ودودو، شپلني به دود کړو، د پیریانو به ځان خلاص کړو. په سپینه ورځ زما په خپل کلي کې، زما په خپل کور کې، زما لارۍ ته وژنې ور راچی. بیا سرکار تحقیق کړی دی او سړي راته وویل، ډرایور غوندې و، وره موږ ته یې وویل چې پر یوه لارۍ پنځه اویا لکه روپۍ درکړو، اوس یې هغه رارسولي دي ولس لکه روپۍ. کنداریان یو سړي وویل، زه چایخانه کې ناست وم، یو کنداری راغی له مینې درته لاندې کړې ده، بریتونه بریتونه یې سره دغه دي، ما چای ډېرې وې، ما ورته وویل اکا دا درواغه، نو د ده لږ شک دی راغلی چې ګوازه دې پکیر وبلل، ولو مور ته یې ورکړه. ما پیاله ورته واخیسته، مالداد روانه سوه، ولو مور ته یې ورکړه. نو مطلب دا دی، وره د یو کرور باچ د دوو کرور لارۍ خلکو سوځلې ده، په ګولۍ یې ویشتلې ده، اور یې وراچولی، ته ما ته لس لکه روپۍ راکړې. په کار ده چې موږ د کنداري خبر ورته وکړو چې بادار او مور ته یې ورکړه. ما که پور درلود، د خپلې لارۍ پور به واخلم، پوښتنه به یې وکړم. پښتانه ډېر زورور پلزن دي، پل به یې ووهو، پوښتنه به یې وکړو.